افغانستان کرکټ بورډ د سویلي افریقا پر وړاندې د درې ورځنیو سیالیو لوبلړۍ ته لوبډله اعلان کړه. د پنجشنبې په ورځ د سپتمبر په 12 نیټه کرکټ بورډ په یوه خبر پاڼه کې لیکلي دي چې دا ځل یې لوبډلې ته د پخوانیو لوبغاړو تر څنګ نوي ځلیدونکي لوبغاړي هم غوره کړي دي. په اعلان شوې لوبډله کې حشمت الله شهیدی لوبډل مشر، رحمت شاه زرمتی مرستیال لوبډل مشر، رحمان الله گربز او اکرام علی خیل وکټ ساتونکي، عبدالمالک ریاض حسن، درویش رسولی، عظمت الله عمرزی، محمد نبی گلبدی نایب، راشد خان ننگیال خروټی، الله محمد غزنفر، بلال سمی، فضل حق فاروقی، نوید صدران او فرید احمد ملک شامل دي. تاکل شوه چې دغه لوبلړۍ د رواني سپتمبر میاشتې په 13مه او همداشان په 20مه او 22مه نیټه عربي متحده اماراتو په شارجه لوبغاړي کې تر سره شي. کرکټ بورډ ویلي دی چې ابراهیم صدران او مجیب الرحمن د ټپونو له امله په دې لوبلړۍ کې نشي لوبېدلی یا چمتو نه دي. دا په داسې حال کې ده چې له نیوزیلند سره د یوازنۍ ټیسټ لوبې څلورمه ورځ هم بې پایلې اعلان شوه. په دې هکله یا د کرکټ د نړۍ وروستی حال به د کرکټ مبصر احمد فرهاد فدایی صاحب نه واخلو چې دا شیبه د سکایپ له لارې په خپرونه کې راسره مل شوی دی. فدایی صاحب سلامونه، وخت مو په خیر. لومړی خو د سویلي افریقا په وړاندې د ټیم سلیکشن یا انتخاب ته غواړم چې ستاسو نظر ولرم. څه فکر کوي چې دغه ټیم څنګه د سویلي افریقا د ټیم په وړاندې سلیکشن یې څنګه شوی ستاسو په نظر؟ علیکم السلام، او بیا هم بیرته تاسو ته سلامونه، تاسو ټولو ترنو اوریدونکو ته سلامونه. ډیر ښه ټیم انتخاب شوی ده. که چېرته تاسو وګورئ، متاسفانه د ابراهیم او د مجیب نشتون حالت کې د عبدالمالک او همداراز د درویش رسولی یو ورځنۍ سیالۍ ته راتګ زیری ده، او همداراز د علامه محمد غزنفر سره یو ځای د ننګیال خروټی غوندې د توبه چوونکی راتګ ډیر ښه ده. تاسو وکتل چې علامه محمد غزنفر، همداراز درویش رسولی په شپږیزه کې ډیر کارکردګي وښودله. نو په ټوله کې دغه کوم ټیم سه انتخاب شوی ده، زما په نظر باندې ډیر ښه او ډیر یو منظم بیلنس ټیم ده. په هغه کې که چېرته تاسو وګورئ، توپه هونکي او همداراز توپه چوهونکي او بیا ټول چاري لکه آل راونډران ټول پکې تقریبا په ښه شکل باندې په نظر کې نیول شوی دی. او د میډل آرډر کې د درویش رسولی راتګ د مال لپاره ډیر ښه زیری ده. ډیر اعلی. فدایي صاحب، د افغانستان ټیم د سویلي افریقا په پرتله څومره قوي او یا هم برعکس فکر کوي چې دوی بیبي د دې ټیمونو د قوت او ضعف ټکي څه دي؟ ګورئ، که چېرته تاسو د افغانستان تیرو دوه درې کلونو کارکردګي په ځانګړې توګه په یورزنۍ سیالۍ کې وګورئ، ماشاءالله ډېر ښه راغلي دي. په یورزنۍ سیالۍ نړیوال جام کې افغانستان څلور اتل ټیمونه مات کړل، او همداراز د موږ لوبجې چمپینز ټرافي سه راتلونکي کال کې په پاکستان کې کیږي ته کوالیفای شو. نو په ټوله کې د افغانستان کارکردګي ډېره ښه ده. خو که سویلي افریقا سره پرتله کوي، تر اوسه پورې موږ سویلي افریقا نه ده ماته کړې. یعنی یوازنۍ هیواد هند سره موږ لوبه مساوي کړې ده، خو یوازنۍ هیواد چې تر اوسه موږ نه ده مات کړې سویلي افریقا ده. نو دواړه ټیمونه ماشاءالله ښه ټیمونه دي، قوي دي. سویلي افریقا پیاوړې ده، خو افغانستان چې طرف مخ ته راغلی ده، هیلې دي چې انشاءالله د لومړي ځل لپاره موږ سویلي افریقا په دغه سیریز کې مات کړی شو انشاءالله. نو څه فکر کوي چې داسې به وشي؟ بالکل انشاءالله کیږي، ځکه چې ټیم ترکیب ډیر ښه ده. متاسفانه چې ابراهیم زدران نشتون به یو څه څه اغیز لري، خو هغې سره سره د موږ ټول لوبغاړي ماشاءالله په ښه فارم کې دي. ګربز ښه فارم کې ده، رحمت شاه فهم کې ده، د درویش رسولی راتګ ډیر ښه زیری ده. ما څنګه چې ویلې، فضل حق فاروقي ډیر ښه بالینګ پیل کړی ده. سلو بالونه ډیر سخت دي، بیټسمین په نو پیږي، لاس ډیر تیز تاوي، خو بیټسمین په بالکل نه پیږي. علامه غزنفر په شپږیزه سیالۍ کې د ټول نزیاتي وکټي واخیستلې. نو عظمت الله عمرزی همدار از په پنځم پوزیشن باندې د دوو کلونو څخه اوس دا دراوزی بیټینګ کوي، هم بالینګ هم بیټینګ کې ټیم سره ډیر ښه مرسته کولای شي. نو په ټوله کې د موږ ټیم ماشاءالله ډیر بیلنسډ او ډیر ښه ټیم ماته ښکاری. او د ننګ یار غوندې د ځوان لوبغاړي راتګ هم سیمګه ولي د ایرلند په خلاف وګړه ډیبیو کسره هم لوبه وکړه. نو په ټوله کې د موږ لوبډاله خلک لوبډاله ده ماشاءالله. دغه اوس د سویلي افریقا نه د لوبې ګټل یا بایلل دا د افغانستان د کرکټ ټیم لپاره څه اهمیت لري؟ فدای صاحب، اهمیت په دې کې د سکچر ته موږ دغه سیغه ټیمونه مات کړی شو، نور غټیمونه به موږ سره لوبې وکړي. ویلی افریقا دا غي څولسته کې د ایسي مثلا انګلند سره ته سیریز وکړي، غي څاخوا مثلا استرالیا سره ته سیریز وکړي. چې څومره ته قوي ټیمونه ماتوي، هغه موږ نور ټیمونه د تسړه کې کیسه تاسو سره لوبې وکړي. نو د دې سویلي افریقا سره د موږ سیریز ډیر مهم ده. دې لپاره چې موږ راتلونکي کې غټ ټیمونه سره نور لوب لړۍ یا سیریزونه ورل.
فدای صاحب دا د دې د سویلي افریقا سره د سیالیو خبره مونږ په داسې حال کې کوو چې له نیوزیلند سره د یوازنی ټیسټ لوبې څلورمه ورځ هم بې پایرې اعلان شوه. پوښتنه مې داسې مطرح کوله چې ولې دا لوبې ونه شوې، دا د افغانستان ټیم لپاره څومره مهمه وه چې دا لوبې ترسره کړي؟ ګورئ، هماغه مخکنۍ خبرې په ادامه زه دا خبره کولی شم که چېرته مونږ نیوزیلند سره دا ټیسټ میچ کړی یو، ښه لوبه مو کړې وله، کمپیټیټیو کرکټ مو کړی و، نو بیا د دې زمینه برابره ده چې مونږ نورو سره هم ډېرې لوبې کړې ولې. خو متاسفانه د ورخ له کبله دلته که ملامتیا اچوو نو داسې یو طبیعي حالت و، او اکثره مونسون په اګست میاشت کې، خو تغیر د اقلیم یو واقعي پدیده ده او باران بل وخت نه په بل وخت باندې راغلی دي، او بل دا اوس دا میدان چې ده دغه کلی بیس ده، یعنی خټه ده، اکثر هغه سانډ بیس دی، یعنی ریګ، هغه ریګ اوبه زر جذبوي او میدان زر وچیږي. دا زر متاسفانه وچ نه شو، اول دوه ورځو کې د امکان د لوبې وای که چیرته لوبغالی سانډ بیس وای او اوبه یې زر وچې شوی، نو د ډرینیج مشکل یې او همدارس د ډیر زیات وخت له کبله دغه لوبه مونږ د لاسه ورکړه. خو ډیر غټ نقص په دې ده چې کاش چې دا لوبه مونږ کړې وای، ځکه چې د دې ښه پرفارمنس پر مټ باندې بیا مونږ کولای شو چې په راتلونکي کې نورو غټو ټیمونو سره هم دغسې لوبې او سیریزونه ولرو. بل افغانستان ټیسټ لوبې ډېرې کمې کړي دي، نو دغه وایم کنه چې دغه ټیسټ لوبې د افغانستان د ټیم لپاره هرومرو چې اهمیت لري، خو دوی چې دا لوبې تنظیم کوي نو د هوا حالات او جانبي موضوعات په نظر کې نه نیسي، ځکه داسې هم وشوه چې باران د شپې وشو خو سبا ته د دوی لوبه وه، دوی ونه شو کولی چې دا لوبې ترسره کړي، چې اوس تاسو وجه هم وویل چې د ځمکې له وجې نه وه. بلکل، دا داسې وسې یو خو د اکثرو ټیمونو دغه سکیجول د ډېر وخت مخکې نه تنظیمیږي، او دې کې بیا سړی اکثر څه نشي کولی. غټ غټ ټورنمنټونه یې، غټ غټ ایونټونه یې چې باران له وجې نه ټوله لوبه خرابه شي، او دا اول ځل نه ده. که چیرته د دې تاسو شالید وګورئ، 1990 کال کې اوله لوبه همدغسې بالکل بغیر د دې نه یو توپ هم پکې واچول سي لوبه بې پایلې پای ته ورسېده، نو مخکینه لري. خو بیا هم که راسئ حالاتو ته وګورئ، نو وو اولو دوه ورځو کې که چیرته دا کوم بل میدان وای شاید چې لږه ډېره لوبه سوې وله. خو متاسفانه د دې ورخ له کبله میدان دومره لوند سوی و چې زمونږ یو لوبغاړی پکې حتی انفټ سو. ابراهیم ځدران د مونږ لپاره غټه ضایع ده، په ځانګړې توګه د سویلي افریقا په مقابل کې چې دغه سیریز لروغه کې کاش چې ابراهیم ځدران موږ سره وای، ځکه چې ابراهیم ځدران او رحمان الله ګربز یو ځای ډېره پیاوړې اوپننګ پیر دی موږ لپاره. خو په هر صورت دا د سیو سې د ورخ له کبله دی کې هیڅ چا نه شو کولای، بیخ باران ورېدل یو او ځمکه بیخي ډېره خښته ولا. بله، بس په دې هیله چې زمونږ ټیم د سویلي افریقا سره لوبې وګټي. ډیره مننه کوم د کرکټ مبصر احمد فرهاد فدایی صاحب، ستاسو د ارزمنې څخه او ستاسو د وخت نه چې موږ تم راکړو. إليكم مننا.